اسې خو موږ مخکې هم تاسو سره داسې معلومات شریک کړي دي چې د خوشاله کورنۍ په باره کې دي، خو نن به په دې ویډیو کې تاسو ته دا معلومات درکو چې هغه بد نصیبه ښځه، هغه بدبخته ښځه چې د هغې کې دا درې نښې وي، نو دغه ښځه چې ده دا بد نصیبه وي، بدبخته وي، ځکه چې هغه دا درې کارونه کوي. دا درې کارونه نه هرې ښځې ته پکار دي چې ځان وساتي. د ښځې او د خاوند دا ژوند چې کوم دی که نه، دا ډېر زیات ښکلې زندګي وي او الله پاک ته دا زندګي خوښه وي. ځکه خو یو دوه ناپېژنګ لو خلکو ته دا اجازت شته دی چې هغوی په خپل منځ کې نکاح وکړي او هغوی د شریعت د لاندې ژوند تیر کړي. نو درې کوم هغه کارونه دي چې په هغې باندې الله پاک هم ناراضه کیږي او په دین اسلام کې هم د هغې لپاره ډېر سخت وعیدونه راغلي دي. نو په هغې کې لومړی خبره دا چې که یوه ښځه خپل خاوند پسې یا د خپل خاوند خاندان پسې، د خپل خاوند خپلو خپلوانو پسې بدې ردې وایي، هغوی پسې سپکې خبرې کوي، نو دغسې ښځه چې کومه ده دغه بدبخته وي، بد نصیبه وي او هیڅکله هم دغسې ښځه ښه ورځ نه ویني. دویم هغه کار چې اکثر ښځې نن سبا کوي، خپل خاوند ته اهمیت نه ورکوي، خپل خاوند ورته هیڅ دومره خاص نه ښکاري او نورو خلکو ته چې د توجه زیاته ورکوي او بیا چې کوم ضرورتونه وي د دې هغه په خپل خاوند پوره کوي خو خپل خاوند ته اهمیت نه ورکوي. دریم دا چې هغه خپل خاوند سره ډېره زیاته بد زبانه وي، یعنی ژبه کوي خپل خاوند سره، یعنی خپل خاوند نه خپل ضروریات پوره کوي خو که هغه ورته یوه وړه خبره هم وکړي یا د دوی دواړو په منځ کې څه لانجه راشي، نو ښځه به بیا ورته وایي چې ما ستا د کور نه څه خوشحالي لیدلې، یا زه ستا کور کې خوشحاله نه یم، یا تا ما سره ټول عمر بد کړي دي، او داسې مختلف قسم خبرې چې هغه دغه خپل خاوند ته یې کوي. نو داسې ښځه یقینا چې ښه نه وي، بد نصیبه وي، او داسې ښځه خو د سزا حقداره ده. نو که ستاسو د معلومات خوښ شوي وي ویډیو لایک کړئ. په آینده کې به هم تاسو سره وخت په وخت دغسې ښایسته ښکلي معلومات شریکوو. دې لپاره زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لیالا سپارم. د خپل ځان، د خپل کورنۍ، د خپل چاپېریال ډېر زیات خیال ساتئ. بریالي اوسئ.